سيدي مرشدي بسم الله الرحمن الرحيم استاذ ابو صافي بن مشوشا ده سوادي او ما سواز ما پسند کی ده دبی روحانی قرانی غم شرکتے شی پیر سے من یعنی سے واسہ موجود ده نن دا غی با نوشی رکن کی آغا سرکاری دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم دا غی با احمد کی جشن مناشے اور دا جشن نوالی سرا اگل نا پیر سے نیا تپوس کو چی سکی سم دا جاوی دا پاوتی یعنی شی و سکی سم دیا دا جاوی دا پاوتی یعنی شی و سکی سم اسلام دل قرآن دل مسل روزہ زکات برکت مگر رحمت العالمین دا ٹول انسانیت عالمین دا پارا رحمت دے نو دا ہوں گا دو دری رزو نا ما کی شرکتی دا پروگرام دا ہو کہ گار شکریم نی یادو نندم چلے سنگا نور کرا چکی گی نا دا شانتی دا جلوسو پاسو قتل ٹول دوں گا دا استانی و سمنا و چلا شکان دا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا ہو کدی کی شمولیت کری و دا گا دا گا با دے خدای پاک تبولی و منجور کے خدای پاک دے اور مسلمانانو ته دا همت او توفیق ورکړي چې دا ورځ په ښه طریقې سره مناو کړو. امين. په دې سره څنګه تاسو یې دا کریډیټ دا ځل سره ورسره په دې وخت کې د نوخاو یا د کی پی کی پر سیمه باندې تاسو ته دي نو خلکو ته هم داسې لګون تي او دوټو کنفاس په پیغام ورکړي چې دا خو صرف او صرف یا زما یو یوازې ستاسو ډیوټي نه بلکې دا خو د امت مسلمه ډیوټي ده ولې په دې کې خلک هغه هغه سي جوش او خلوص سره شرکت نه کوي. بدقسمتي دا ده چې زموږ په عمل کې تاسو ته پته وي چې زموږ دا ډېر داسې چې کوم دا اسلام او د دشمن جنډان کی هغه په دې سیمه باندې په فیسبوک په تاسو ګورئ چې دې تاسو کوئی چې دا بدعت دی سوکسدي سوکسدي آ نوې نوې ډلې څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې زما د امت په درې اویا فرقی دوری دي او په هغې کې به چې دی نو یو فرقه چې ده نو دا به حق باندې وي نو که تاسو ګورئ نو نن په دې بل کې مونږ په بار خلک یادو رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په شان باندې وایي چې یا رسول الله چاوې نعوذ بالله نو هغه کافر دی نو دا په موږ کې موږ وایو چې ایوه نبی یو دا اول بل د ټولو لوی خبره دا ده چې دا کلمې څوک وایي چې لا اله الا الله یو د سر دا وایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه مسلمان نشو کېدی با خدای پاک ځان سره په اذان کې شامل کړی دی او موږ کې ځان سره شامل کړی دی په قبر کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک جو سوال جواب پکېږي او دا په بختان خلک دي دا دغه کم دا ڈالر ہو دغه مليان دي نه ملي دي هغه تپل سن دي دغه او چرازي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک پشان او بازار باندې دغه په دې میډیا باندې په دې دغه باندې دا یو لو دغه چلي کی ورو ارزه کې لګي دا څه ډیر خبرې دي او دا څه خبره ده چې دا هغه سوکې ته خدای پاک دغه چې دا هغه سو پوره شو چې چاته اجازه دي چې سو رسول الله صلی الله علیه وسلم عاشق وي او څنګه چې تاسو خلک یې سره ته پته ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دا حدیث ته تاسو تر هغه وخت پورې مؤمن مسلمانان نشئ جوړېدای چې تر کوم وخت پورې تاسو د مور او د پلار نه زیات وخت نه شئ. او بل خبره دا ده
چې مونږه باندې خدای پاک لوی احسان کړی دی نو دا احسان چې دی مونږ په دې کې څه کمال دی چې مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک امت کې پیدا یو مونږ عیسائی کرم پیدا کړی شو مونږ یهودی کرم نو چې خدای پاک مونږ دومره لوی احسان وکړو چې د دې امت چې دی نو لوی لوی پیغمبرانو خواهش کړی چې کاش چې مونږ د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په امت کې دغه وی پیدا شوی وی نو په مونږ باندې دا نه دي لازم چې خدای پاک مونږ باندې دومره احسان وکړلو او د کمې ورځې په خاطر په برکت چې مونږ ته اسلام ملاو دی کعبه ملاو ده حج ملاو دی هر څه چې دي دا د دین مبارک په شان او د دې د وجه نه ملاو دي نو میډیا ته هم پکار دي خلکو ته تاسو دا خلکو ته وایي د قاري اعظم ورځ ملاویږي د نورو خلکو ورځ ملاویږي په هغې چاته اعتراض نشته که د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک ورځ ملاو شي په هغې خلکو ته اعتراض دی او کتل په دې ټوله لاره باندې مونږ د خدای پاک جل جلاله ذکر وکړو درود شریف ووایو سیدی مرشدی خدای پاک په حکم یې ورکړی دی چې داسې یو عبادت نشته چې خدای پاک وایي چې یاره زه موز کوم تاسو په کوئ صرف درود شریف داسې عبادت دی چې خدای پاک وایي چې زه پوم او تاسو مې وایي نو د دې دغه دا دی چې دا مونږ ډېر په مینه په محبت سره دا ورځ مناو کړو او د دې مبارک هغه چې کوم شان خدای پاک وایي چې ما ستا حبیب ستا شان اوچت کړی چې خدای پاک د چا شان اوچت کړي نو هغه په مونږ پسې مونږ په داسې کوکونو د مونږ شان اوچت کېږي هغې چې شان په خدای پاک اوچت کړی دی نو الله پاک دې ټول مسلمانانو ته دا توفیق ورکړي چې دا ورځ په ډېره مینه په محبت باندې مناو کړي څنګه چې د نورو خلکو ورځ منالی دي اگر رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک هو خدای پاک چې کوم شان ورکړی دی د کائنات او د دنیا او د دې دنیا مالک دی سمین په دې الفاظ سره دلته درنه اجازه غواړو د پیر صاحب دا محترم د هغې هغه خصوصي ښایسته ګفتګو تاسو واورېده بیا به انشاءالله دغسې د خوشحالو په موقع باندې دې ګوتو لاندې اجازه غواړو.